دریم په کناډا کې تاسو کناډا تر رسیدلی یاست بیا بچیږي لومړی مرحله خپل وروستي منزل ته سفر وکړی په کناډا کې د هوائي ډګر منستندوي خدمات با تاسو سره تاسو وروستي منزل ته په سفر کې منستو وکړي دوهم مرحله لهغه خلق سره لیدنه وکړی سوچ چي تاسو سره مرسته کوي پر ارسې دو سره به تاسو ستاسو د حکومت له خوا تمویل شوی سازمان او یا تاسو لسپانسرانو څخه د بیا مشتکې دو په برنامه پوري اړون د بیا مشتکې دو سمدستي ملاتړ تر لاس کړی کله چي تاسو را ورسېږئ نو دوی به تا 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 تاسو ته کناډا ته خراج لاس ووي او هغه مهم مقررات او قانونین بدر ته شریک دي چي تاسو ورته اړتیا لري دریم مرحله موقتی از توګنځي کې پاتې شي کله چې تاسو کَنډا تراورې سيږئ نو تاسو د حکومت لخوا تمل شوې ادارا یا تاسو سپانسر به موقتی از توګنځي تنظیم کړي چیرې چې به تاسو پاتې شئ تاسو د بیا میشته کېدو په برنامه پوري اړوند د لند مهاله هڅوګنې ډولونه به توفير ولري څلورمه مرحله د مهمو اسناد لپاره غوښتنه وکړي ستاسو د دولت لخوا تمویل شوی سازمان یا ستاسو سپانسران به هم رسته وکړي چې ستاسو لپاره د مهمو اسناد لپاره درخواست وکړي دوی په وخت اړهولري چې د هر سند اهمیت تشریح کړي همدغه اسناد به د ټولني زی بیمه شمیرې ولري دا شمیره مهمه ده په کندا کې اړینه ده چې کار وکړي او د دولتي برنامه او غټو لپاره غوښتنه وکړي همدارز بتاسو پپای پا کې روغتیايي خدماتونو ته د لاسرسي پموخه د خپل ولایت او یا سیمې د روغتیايي بیمه یو کارت لپاره درخواست وکړی د د هویت اسناد تاسو اړوندې هیڅوک بای تاسو اسناد تاسو لپاره ونی ساتي فوټوکاپي وباسې او په یو خوندې ځای کې و ساتي پینځم مرحله یو بانکي حساب خلاص کړئ استاسو د حکومت لخوا تمویل شوه اداره یا استاسو سپانسر با استاسو سره د بانکی حساب په پرانیسټلو کې مرسته وکړي او تاسو ته په کناډا کې پیسو ته د لاسرسي او کارول د څرنګوالي پاړه معلومات درکړي شپږم مرحله خپل دایمي هڅو غنځي ته لاړ شي تاسو اړیا ترسو د موقت هستوګنځي څخه جر ترجره خپل نوي دایمي کور تکړه شي ترڅو نور رسیدلو کسانو ته ځای خالی شي تاسو د حکومت له خوا تمویل شوې اداره یا تاسو سپانسر با, دا تا دا دا با تاسو سره د دایمي هستوګنې په مندل کې مرسته وکړي او تاسو د کرایې د تړون شرایط به تاسو ته بیان کړي دوی به تاسو ته و hội چې څنګه په نوي کور کې خوندې پاتې شي او ما مرحله مشومانه په خوندزي کې او لويان د جغوي پټولګيو کې شامل کړای کله چې تاسو په خپل نوي کور کې ځای پر ځای شئ نو تاسو د دولت له خوا تملي شوې سازمان یا سپانسران تاسو سپانسران به تاسو ته په خپل ولایت او سیمه کې د خوندزيو په اړه د معلوماتو په برخه کې مرسته وکړي هغه به په خوندزي کې تاسو د کورنۍ د مشومانو د شاملېدو په برخه کې مرسته وکړي او لويان به د جغوي د ځډګړي په مرکزونو کې شامل کړی په کناډا کې د لویانو لپاره د انګلیسي او یا فرانسوي وړيا اسانتیا وښتا د کناډا د کلچر او فرهنګ په اړه معلومات حاصل کړی او د نوو خلکو سره لیدنه وکړی اتمه مرحله روغتیاي خدماتو ته لاسرسي پیدا کړی کچيري عاجل طبي اړتیاشتون ولري نو ستاسو د حکومت له خوا تمویل شوی ادارا یا ستاسو سپانسر باسو با سره مرسته وکړي ترحي چې تاسو د خپل ولایت یاسمي دروختیا در د پاملرنې برنامه ته لاسرسي پیدا کوئ نو د موقتی فدرالي روغتیا برنامه بستاسو او تاسو د کورنۍ لپاره بنسټیز طبي خدمات تر پوښښ لاندې نيسي ډاټ تر لاسکړی چې د بیډنې روغتیاي ستونزي له حساسیت درلودل یا د غذایی رژیم اړتیاوي د درلودو په صورت کې هغه چاته خبر ورکړي چې تاسو پر باور لرئ نهم مرحله خپل ټولنه وپیژني تاسو تباسو تاسو د حکومت لخوا د تمویل شوی سازمان یا تاسو د سپانسران لخوا د خپلې نوي ټولنې په اړه لارښوونه درکړل شي د مثال په توګه دوی به تشریکړي چې تاسو د نوي ټولنې شاوخا ګرځیدو لپاره زایی عامه ترانسپورت څنګه وکاروي کله چې تاسو زای پر زای شي هڅه وکړي چې د نوو خلکو سره لیدنه وکړي تا سوده کار له دلاره کولې شي داو تلبانه کار کول په خونزي یا د ژبه پټولګیو کې غډون کول پښتا ګروپی پروګرامونو کې نوملیکانا او د ټولنی مرکز څخه لیدنه کول لسم مرحله فعال او صحت مند اوسې مختلف سپورتونه او تفریحات وګورئ چې تاسو یې تمرین کولای شئ یو لسمه مرحله د ځان بسیاکې دوله لپاره ګامونه پورته کړئ سرنګا چې تاسو به یوازې محدود اندازه پیسې ترلاسه کړئ ترڅو خپل لومړنۍ اړتیاوی پوره کړئ نشتاسو د حکومت لخوا تمویل شوه اداره یا تاسو سپنسر و تاسو تماشوره تا درکړي چې څنګه خپلې پیسې مسؤولانه مصرف کړئ تاسو کولی شئ لکه هغه وو پوښتې چې تاسو د کارموندني اړوند خدماتو سره وسل کړئ دولسمه مرحله پنځوي هیوا کې مشتکېدل وخت او هڅه ته اړتیا لري د اړتیا په وخت کې مرسته وو غواړي او پښتنی وکړي کله چې تاسو یو څوک چې تاسو پرباور لري وو مومې خپل اندېخني یا ننګاونې له دوی سره شریک کړي تر څو دوی وکولې شي ستاسو ملاتړ وکړي او تاسو ته د حلاري پموندلو کې مرسته وکړي د مشتکې دوه ټول خدمات وریا دي هر اقضیه ځانګړې ده او په دې ویډیو کې د مرحلو ترتیب ممکن توفير ولري تاسو ته په کناډا کې نیکی هلي